السلام علیکم. نننی کلاس کې به مو خبره کوو په انزرټ مینیو کې. انزرټ مینیو کې موږ چې کوم دی لینکس خبره ډسکس کړې و، نن به کمنټس خبره کوو. راځو دلته یو ورډز اخلو. صحیح شوله، د دې سلیکشن ما واغستو، دلته رالم کمنټ او کمنټ کې زه په دې باندې دغه کوم یو کمنټس پې کوم چې this is a button. صحیح شوه. او دې نه علاوه دلته یو بل ورډز اخلم او دې باندې زه کمنټس کوم. صحیح شوله. دې باندې ما فار ایگزامپل یو کمنټ وکړو، بیا دلته رالم بل یو ورډز مې واغستو. صحیح شوله. او دې باندې هم ما کمنټس وکړو. صحیح شوله. داسې کمنټس ما په دې باندې وکړو، داسې بلا شي کمنټس ما سره په دې کې اویلیبل دي. صحیح ده. دلته رالم، دې باندې ما کلیک کړو، اټومیټکلی دا کمنټس ما سره شو. دې باندې ما کلیک کړو، دا کمنټ شو. دې باندې ما کلیک کړو، دا وګوره. مطلب دا چې په یو ورډز باندې تاسو کولی شي کمنټس کولی شي. ټیک شوله. دا د اسانتیا دپاره کو، مطلب یو کس په یو ورډز کې کنفیوژن وي چې دا څه دي، مطلب د هغې باره کې دلته بیا یو شارټ کمنټس لیکلی شي. صحیح ده. مختلف پرپز دپاره استعمالیږي. دا تاسو ته ما یو اگزامپل درکړو. ټیک ده. بیا مو سره راځي فار ایگزامپل یو څو پیجز ما ځان سره نور کولی وکړلو. ټیک شوله. او بیا څه کوم، راځم دلته هیډر اینډ فوټر ته. هیډر باندې ما کلیک کړو، دا مختلف فارمیټ دي په هیډر باندې. صحیح شوله. ټایټل چې کوم دی، مطلب سرنامه ردی ده، په هغې باندې مطلب مختلف فارمیټس دي چې تاسو په دې کې کوم فارمیټ خوښوئ، هغه فارمیټ کې به تاسو سره دلته لیکل راځي. ټیک ده. یا کو مطلب مور هیډن تاسو خوښوئ، نو دلته تاسو سره بیا مور هیډن هم دي. یا مطلب هغه هیډینګ کې څه تغییرات چینج کوئ یا ریموو کوئ، نو ریموو کولی هم شئ. یا مطلب دا تاسو سره کم هیډن تاسو ځان سره جوړ کړئ، هغه تاسو سره مطلب یو ګیلري کې هم سیو کېږي. صحیح ده. فار ایگزامپل زما دا فارمیټ خوښ شو، دغه فارمیټ ولله ما سلیکټ کړو، ما سره په هیډر باندې دا هیډر باندې دا اپشن راغلی. صحیح ده. بیا ورپسې دویم نمبر مونږ سره دی فوټر. نو فوټر چې کوم دی دا مطلب څه دی، هیډر بغه سایډ ته او فوټر چې کوم دی دا لاندې سایډ ته مطلب څه نمبرز راولي. کلیک کړه، دا وګوره باره مونږ ټایټل هم راوستو، لاندې ورله مونږ نمبرز هم ورکړل. ټیک شو. بیا چې کله مونږ دا اپشن وکړو، نو په دې کې که تاسو خیال وکړئ، په دې کې په دې فوټر کې هم مطلب لاندې دا وګوره دې ډیزاین کې ډیټ اینډ ټایم اینډ نمبرز تاسو دې ډیزاین کې یا کوم ډیزاین تاسو وکړئ، دا دواړه سیم کار ورکوي. یو په هیډر کار کوي، بل په فوټر باندې کار کوي. صحیح ده. بیا دلته راشي پیج نمبر، په ټاپ باندې نمبرز ورکوي. دا وګوره کوم سایډ ته، لیفټ ته، رایټ ته، دا مختلف فارمیټس تاسو دې کې مطلب کوم یو سلیکټ کولی شئ. یا په باټم باندې. صحیح شول. نو په باټم باندې هم تاسو ورکولی شئ. یا مارجن، مطلب دا به تاسو ته په لیفټ رایټ باندې چې کوم دی دغه کوي. یا کرنټ پوزیشن چې په کوم پیج کې تاسو ولاړئ، د هغې نه به تاسو ته سټارټ واغوستلی شي. صحیح ده. بیا پیج فارمیټ دی، له تاسو فارمیټ هم چینج کولی شئ، مطلب هیډن 1 2 3 کم ډیزاین کې تاسو هیډن خوښ وي هغه راشي. یا سټارټ نمبر د څونه شروع شي. فار ایگزامپل زه دلته یو پیج کې ولاړ یم. صحیح ده. دې پیج کې زه ولاړ یم. ټیک ده. او بیا دلته زه رالم پیج نمبر ته او کرنټ پوزیشن ته رالم. صحیح ده. کرنټ فارمیټ پیج ته رالم، زه ورته یم چې سټارټ نمبر دی دلته ما سره څونه شروع شي. بره یا د 1 چې کوم دی مطلب دغه زه ورته یم چې دا د 5 نه ماته شروع واچوم. نو کلیک کړه، 1 به دا وګوره د 5 نه به شروع مونږ سره واچولی شي. صحیح ده. ها دا ټول دا مطلب سیم کار کوي. بیا د هیډر فوټر دننه بیا مطلب پرځن یو بل فارمیټ کولو شي، دا تاسو خپل هم ډسکس کولی شي. دې کې مطلب ډیټ اینډ ټایم پکې راشي. صحیح شوله. دا وګوره مختلف ډیټ اینډ ټایم تاسو راولي، کوم فارمیټ خوښ یو کې هغه ډیټ اینډ ټایم به پکې راشي. صحیح ده. یا دې باره کې مطلب اتر چا د کتاب لیکلی، یو کتاب باره کې، یا د دې فایل نیم څه دی، یا د دې فایل فات څه دی، ډاکومنټ دا وغیره ټول فیلډ پکې هم تاسو ایډ کولی شئ. صحیح ده. کویک پارټس کې مو سره ریډیمیډ پراته وي، نو هغې نه تاسو کولی شئ فار ایگزامپل راغستی شئ. فار ایگزامپل ما اتر راواغستو، اتر اټومیټکلی مو سره راغلی. صحیح ده. گو ټو هیډر ته یا فوټر ته نیکسټ پریویوز دې ته تاسو بیا څه کولی شئ، تللی شئ. دا وګورئ نیکسټ پریویوز، گو هیډر اینډ گو فوټر، اټومیټکلی به اپ ډاون تاسو ګورئ. صحیح ده. بیا ډفرنٹ فاست زه یم چې د فست پیج نمبر دی، ورپسې د سیکنډ دی بیا راشي، نو څه وي سیکنډ نمبرز مونږ سره. بیا مطلب اور جفت او تاکه خبرې، مطلب 1 2 3 تاسو دلته به کتی شئ نمبرز چې مونږ سره کمي که نه، نو هغه به مونږ دلته خو مونږ خیر فارمیټ د ډیټ اینډ ټایم سلیکټ کړی. دا پیج کلوز کوم، نیو پیج کولوم. صحیح شو. کمانډ G1 پیج ته لاړم او دې کې زه یو فارمیټ لیکم. صحیح ده. رینډم لیکم، اوکې کړم. اوس خو تاسو وګورئ دلته زه دې له مطلب پیج نمبرز ورکوم. انزرټ مینیو ته رالم، دلته رالم پیج نمبرز ته. صحیح شوله. په ټاپ باندې فار ایگزامپل دې له ما نمبرز ورکړل. صحیح ده. خو زه دې ته وایم چې مطلب ما ته په دې کې څه که دا په جفت او تاک دا وګورئ 1 2 دې کې پرېښوسته 3
فان چې نو دا جوب او غتا خبره ده دي کې هغه کولای شي صحیح ده او شو ډاکومنټ شو کې یا نه شو کې صرف لیفت سایډ نه رائټ سایډ نه دغه تاسو خپل مرزي مطابق چې کوم دې څه کولای شي پوزیشن ولا چینج کولای شي صرف کلوز دا اپشن چې کوم دی دا مینیو موږ سره شي کلوز شي حاجی بیا نیکسٹ موږ سره دی هیډر فولډر دا کې جو شو بیا موږ سره دی ټیکس باکس دې کې موږ سره ریډی میډ بلټ نمبر بلټ اینڈ ډیزاین دی صحیح ده نو دا موږ سره څه کیږي فار ایگزامپل تاسو دا ډیزاین خو ته کلیک کاغه ډیزاین به موږ سره شي دلته به بل شي راوشي صحیح ده بیا چې ډیزاین کله موږ سره اوپن شي په ډیزاین کې بیا دنه فردن یو بل اپشن موږ سره راشي هغه د شیپ ته نو پاره کې موږ څه کولای شو د دې پوزیشن فار ایگزامپل چینج کولای شي لیفت رائټ اپ ډاون مطلب راوستل غواړي الیجمنت ولا کول غواړي ټیک شو فار ایگزامپل زدي کې د ټیکست ریټن چې کوم دی دا وردا بدل شو آوټلاین ولا شیپ راولي صحیح ولا شیپ راوستي شي دا ور مختلف ډیزاین سره دی باندې موږ څه کولای شو دا ور ډیزاین ورکولای شو صحیح ده یا پارځان د دغه کې تغیراتو کې چینج راولي مطلب کوم ټیکست تاسو اډ کړی په دې کې چینج راولي یا د خپل مرزي مطلب نور داسې فارمیټ دې کې سلیکټ کوئ صحیح شو دا تاسو دې کې څه کولای شي سلیکټ کولای شي ٹھیک شو جی بیا نیکسٹ موږ سره چې کوم دی نو څه دي فیک پارټس دي په دې کې بیا موږ سره مطلب ریډی میډ کو تاسو ځان سره یو ورډز یا یو دغه سیټ کړی وي نو هغه هم تاسو ځان سره مطلب دې کې څه کولای شي اټومیټیکلی راوستي شي صحیح ده فار ایگزامپل ډاکومنټری باندې لیکي یا مطلب سب دغه تاسو دې کې کمنټس کلیک کوو کې کو کمنټس په دې باندې شي د کمنټس مطابق پتا سره شي هغه ورډز بروزي ټیک ده یا مطلب فار ایگزامپل فیلډ څه فیلډ کې مطلب ته دا کې یا دا بیا وروسته ډسکس کوو ډیټیل سره بیکاز دې کې خبرې زیاتې دي نو ټیکسټ باکس پورې موږ نن ډسکس کوو سبا بیا کویک پارټس او نیکسټ اپشن بیا انشاءالله وایي صحیح ده والسلام